کوم چې زه په خپل وینا باندې مجبور کړم او زما د زړه نه هغه وینا راوویستله. نو زما یو قطعه ده چې شیبه ګل د لاغوټۍ انتظار غواړي، تخنېدل په نري باد د بهار غواړي. شیبه ګل د لاغوټۍ انتظار غواړي، تخنېدل په نري باد د بهار غواړي. او د زاغانو ګونګټانو چې محبوس شي، خصمانې له یارمامه د مالیار غواړي. بل زما یو غزل دی چې مین پرې نه وم خو بس دا مې وه پښتو نیولې. مین پرې نه وم خو بس دا مې وه پښتو نیولې، چې به مدام مې ورته لارې د راتلو نیولې. مین پرې نه وم خو بس دا مې وه پښتو نیولې، چې به مدام مې ورته لارې د راتلو نیولې. او چې به تر څو مې د نظره پناه شوې نه وه، او چې به تر څو مې د نظره پناه شوې نه وه، ورته هغې به مې وې سترګې په ترسو نیولې. او چې به تر څو مې د نظره پناه شوې نه وه، ورته هغې به مې وې سترګې په ترسو نیولې. او یو بل شعر دی چې د رقیبانو منځ کې ناست داسې لورای ښکاري، د رقیبانو منځ کې ناست داسې لورای ښکاري، لکه ځنګل کې چې هوسۍ وي منظرو نیولې. د رقیبانو منځ کې ناست داسې لورای ښکاري، د رقیبانو منځ کې ناست داسې لورای ښکاري، لکه ځنګل کې چې هوسۍ وي منظرو نیولې. اخري شعر دی او ای اوم لیونی که بې وقوفم که ساده و مزه، اوم لیونی که بې وقوفم که ساده و مزه، چې د زړه غوښې مې په خپله شعر دی او ای اوم لیونی که بې وقوفم که ساده و مزه، اوم لیونی که بې وقوفم که ساده و مزه، چې د زړه غوښې مې په خپله السلام.